شب همتان بخیر هموطنان عزیز، خدا کنه که جور صحتمند باشین هر جایی که هستین. این دعای همیشگی ما هست، امید دارم که همتان از صحت کامل برخوردار باشین و امروزتان به خوشی سپری شده باشه. خوش آمدین به یکی از دیگه برنامه های سراچه. حسنا رحیمی هستم در خدمت شما دوستا، امشب تا یک ساعت با مهمان عزیزی که در برنامه دعوت کردیم. امشب یک مهمانی دارم که چهره آشناست، همتان میشناسینش. حمید حسن از ملی پوشان تیم ملی کرکت و همچنان یکی از پرتابگران موفق در تیم ملی، دعوتشان کردیم، چهره شناخته شده در افغانستان و بیرون از مرزهای افغانستان که خوشبختانه امشب قصه های زیاد درباره زندگی خودشان خواهد داشتیم و چیزهایی که شما تا حال اصلا از حمید حسن نشنیدین. حمید جان خوش آمدین. دیر امانین اصنا جان، اول سر که طول افغانستان خلکو تا سلامونه او استاد د پروډکشن کسان هم مننه چې زیدا سره چا پروگرام تر وختم. از ما خپل یو خواهش او ارمانو چې دلته راشم تاسو سره زده برنامه کې اشتراک وکم او د خپل د ژوند خبرې تاسو سره شریک کوم. تشکر بسیار زیاد، خوشبخت هستم که میزبان شما امشب در برنامه هستم و ان شاء الله که یک برنامه کاملا متفاوت خواهد داشتیم. علاقمندایتان دیگه منتظر هستن. ان شاء الله بخیر. صحتتان خوب است؟ شکر. بخیر آمدین. تشکر. من میشه پشتو داری میکس گپ بزنم؟ هیچ گپ نیست. هیچ گپ نیست. شما در فارسی پرسان میکنین، یکان وقت میشه در پشتو هم گپ بزنم؟ من کوشش میکنم یکان سوالا را پشتو پرسان کنم، باز اگر مشکل داشتم شما همینجا استادم شوین مشکلات ما حل کنیم. درست است؟ بخیر سیده. بخیر شروع میکنیم برنامه را به ای که در چند سالگی هوای کرکت به سرتان زد و در کجا بودین؟ کرکت خو ډیر وړکتوب نه ما شروع کړلو، هغه داسې وخت و چې کله پاکستان ته مهاجر شلو، نو د اوو کلو ما چې پیښور ته مونږ په اول ځل لاړو هماغلته دغه د کرکټ لوبې ما ولیدلې. هلکانو به په سرکو په میدانو کې به لوبې کولې، نو زما عمر سره علاقه شوق پیدا شو. ما هغه ورځ وه چې بیټ او بال مې واخیست، تر څو چې زما عمر اولس کلنۍ اتلس کلنۍ ته رسېدو هغه د کرکټ په پوره سیستم باندې زه پوه شوی یم. خو په څنګ کې ورسره مشکلات ډېر وو، خاص کر د کور د طرف نه او په زمن کې د پلار مې هېڅ نه خوښېده چې زه کرکټ وکړم، ځکه غوښتل یم دا چې تعلیم وکړي، ځکه آیندې نه هېڅوک نه خبر چې د یو لوبغاړي یا د یو انسان آینده کې به څه ته جوړېږي. خو هغه هم دا غوښتل چې د نه یو کرکټر نه یو تعلیم یافته یو په آینده کې څه جوړ شي. خو زما کرکټ سره شوق دونه زیات و چې هغه د پلار وهل، هغه د کور مشکلات، هغه هر څه مې په خپل سره. تا لاتو کوب شدین؟ خوب صحیح. آها جالب. ته داسې شوی دی چې مطلب تر ساتو ساتو پورې په کوټه کې بند کړی ما چې کرکټ ته به نور نه ځې، او کوشش وکړه چې بېرته خپل درس و درس ته بتلم، خو ټول فکر به مې کرکټ سره و. ای قصایی را که شما حالا میکنین از چند سالگی تا نظمو، هفت سالگی یا کلانتر از او بوده؟ یولس دولس کلو چه شما؟ خب بلد شده بودین با کرکت و با بازی کرکت؟ بلد سره بلد شما. دومره شوق مې ورسره و چې د مکتب نه براغلم، کتابونه به مې کېښودل، دغه یو بوجۍ غوندې به مې پیدا کړې په هغې کې به دا وکټ او بیټ او بال دا به پراتو. یو بجه غرمه به وه، ګرمي به هم ډېره زیاته وه، نو زه به لاړم یو میدانۍ کې به هم دغه وکټې ځان ته ولګولې، تر څو څوک کسان پیدا شي چې هغوی بیټنګ ته ودرېږي زه ورته بالینګ وکړمه. نو هغه شوق او علاقه دومره زیاته وه چې زه خپله هم نه پوهېدم یو ورځ به د افغانستان لپاره نمایندګي کوم. بله بله، با وجود قدر مشکلاتی که حتی پدر نمیخواست که شما به طرف کرکت بیاین و حتی لاتو کوبتان کرد و در خانه قلفتان ساخت که شما نتانین برین، یعنی یک راه باز کردین بر خود که باز برین به طرف کرکت و امروز یکی از مشهورترین چهره های کرکت هستین. تشکر. بل یو شی بزده دم اضافه کم که سمی پلار مخالفت کو، مور می دلو بخی اغا او مشرور می دکتر رشید، دوی په سنگ که دیر کمکم را سره کرده ده، پټې به پیسې را کولې د بوټانو دپاره، د بیډ دپاره، همدغه شان دي. مطلب هغه خو مور به مې همیشه خبره کوله، وایي په آینده کې ته موږ نه بیا ګیله ونه کړې چې ستاسو د لاسه مطلب ما نه تعلیم وکړو نه یو بل شی جوړ شو، خو فیصله ستا ده، ژوند ستا دی، موږ خو غواړو چې ته سبق وې. درس مې وویل تر دولسم پورې، یو کال نیمې پوهنتون هم وویل، خو کرکټ سره مې علاقه او شوق دونه ډېر و چې زما وزن 130 کیلو د دې کرکټ دپاره ما 35 کیلو وزن هم کم کړی. مطلب تاسو باور نشئ کوی چې دې کرکټ دپاره ما څونه منډې کړي دي. که چېرته په میراتان ریس کې ما منډه کړې وای، شاید دوه درې ګول مډل مې اخیستی وای. خو هغه بیا هم الحمدلله هغه دغه دپاره مې وویل چې دغه زما د کرکټ دا سفر
مطلب دونه پاسان دی زته زنیم را رسید. بله بله بدون شک قرار است روی این موارد صحبت بکنیم. از امو خاطر شما امشب مهمان ما هستین که از این مسافرت طولانیتان که با این مشکلات دست و پنجه نرم کرده آمدین به تیم ملی و امروز در جهان هم چهره شناخته شده هستین. از مادرتان صحبت کردین، خداوند مغفرتشان بکنه امید. که برخلاف پدرتان باز حامیتان بود، هرچند شاید اونا هم مخالف بوده باشن، ولی به خاطر رضایت شما چون مادر هستند دیگه اولاد خدا نمیتونستن ببینن که از آرزوی خود به دور شوه. حق داره کمیال خوب یک کف محکم به افتخار مادرها بزنیم. سرشان به سلامت، شکر که هستن. با سر زدین به مو جای خاکیه که در گذشته ها شما سفر کرکتتان از اونجا شروع شد، شوق علاقتان از اونجا شروع شد، آله ها که مصروف هم هستین گهگاه سر میزنین، یا کدام وقت سر زدین اونجا که ببینین به یادم کودکیتان؟ ولی نه یا تغییرات هم دال زیاد غرزیدلی ما کرکت کم غرزیدلی ما مخبب که چوار عملیات شویده در ماشوم تو بیا قصه بدر تو کما پینزه کلانو ما پلار را تسکل وقت سلو خب نو سایکل دونم شوق ور سره چې زمون کور مخه ته یو موټر راغې د شګه واچول ریت شګه واچول نو هغه شګه باندې د سایکل ما جوړ کړو په دیوال باندې سایکل روان کړو روانم هم د سید دیوال نه تقریبا یو شپږ متر دیوال بولان دی غورځیدم نو بیا شفخانه ته وړم تقریبا 14-15 ورځې په کومه کې ومه نو ډاکټرانو دا ویل چې د ډیر کم چانسز دی چې دې بچ شي خو دعا ورته کوي نو دا کرکټ کې دا تکلیفونه دا دردونه د ازما ژوند کې دا د ماشومتوب نن څخه شروع شوی دي یعنی شو خم بودین خو څنګه شیطانی ډیره کوله ځکه چې باران وو شول نو زیاتره به باران کې په سرکو به منډه وهلې چپل کې به مې وېستې باران و مې ډیر خوښېده نو ما یو چورتو یو د ماشومتوب وخت دسی چې خپل شوخی نشی کنترول ولا زیاتره د ماشومان شته چې نن سبا که ماشومان وګوري نو موږ تاسو خپل وخت را دیږي په خپل وخت شکر وباس نسبتا د نن سبا چې کوم ماشاءالله ماشومان دي ډیر خيار ډیر د ستیز موبایل دی ورکړی نه د مکمل غټول ډیټا درته را پیدا کړی موافق هستم برایتان راست میگین نو هغه وخت سره د نن سبا ماشومان شوخی زم نسبتا زمنګ به په خواله شما دیگه باز بعد رقم شوخ بودین که حتی 4-5 روز در کما تیر کردین این رقم شوخی را ندیده بودین دیگه بس از ما قسمت که و رشته هم نوزکه سایکل سرم شاک دونه دیرو چه اغم بیخی پس دیوال بانی روان کرد باز پس از جور شدن تان خب باز لد نخوردین که اینه بخاطر یک لد شوخیت ببین لد خود که لد خود تا این تا سین 18 سالگی 19 سالگی خود در رفتم از پدر که کرکت نکو خب مگر بازم اینم یک زد گرفته بودم که هر چی شوه کرکت اعلان نمیکنم حتی تا سن 18 سالگی هم مانعتان میشتن آه من هم میکرد میگه نکو چطور رازی شد وقت... ساخته این یک قصه جالب است ای جالب سر خبرت حتما میکنه چرا که در سال 2003 تاج ملک عالم کلگی میشناسه بله در زمان در افغانستان اولانه کوچو او کرکت تا دیر خدمات دی در دو پسنگ ورسر و در الاداد نوری چه دو اغا کسان دی چه افغانستان تا کرکت پا اول زل معرفی کړلو دغه لوبه شروع کړله نو 2003 کال او تاجملو 2002 مبخه تاجملو کورو راستي ګل او کریم صادق دایم رونه دی ته ما په سراغ لچ راځه زو په کابل کې ټورنمنت نو خدایشته ز ما خپل یو ارمان یو خوښ شو ما کابل په ټولو مرنو لیدل صرف هغه د شادګل فلم کې لیدل چې چمنو وزیری دا او دغه شانته زین دی پارک ته چرچ سره خو ذهن کې ما مغه فلم مو دغه د شادګل فلم چې کومه کیسه ده د کونډې زوی نو تاج ملک راته وویلې تم راشه نو زه د کور نه ووتم په پټه باندې صرف یو مشر ورور مې او مور مې خبره وه چې دی ځي باز هم پدر خبر نبود پلار مې خبر نه نو مشر ورور مې راته یو 2000 روپۍ هم راکړې ډاکټر رشید هغه وخت کې 2000 روپۍ نو ماته داسې ښکاره کېدې لکه 2 میلیون ډالر دا یې راته راکړې واخله دا دې په لاره په کارېږي خو زه چې تر څو ترخم تر رسېدم لار مې کاکا ته زنګ وهلی و چې خپل ورور ته چې حمید درغه افغانستان ته د بیرته امتحانونه مې 10 ورځې پس مې د لسم صنف فکر کوم امتحان نه و چې دی بیرته راولېږه کور ته خو تر څو چې زه دا بارډر کراس کوم تورخم کې کاکا مې راته ولاړ دی عملته داسې یو ناګاهانه سپیډه راځي په دې مخې زه خورم تاج ملک دلته را منډه کوي کاکا مې د ګریوان نه نیسي ګریوان نه نیسي چې په جنګ شي ورسره ما تاج ملک لاسونه تاج بھائی دا پریدا مل دا میں کاکا دے
وای با خدا اوس وحلو ملنه دا متمن پلار ورته زنګ غلې دی وای بیرته راولېګه نو بیرته زید بارډر نه واړولم چې زه بیرته لاړ شه کور ته پېښور ته کورونو پېښور کې وو نو ما بیا زړه ونه کړل چې زه بیرته لاړ شم امتحان هم ندادیم نماندل سره زد میکړه چې بس زم کابل ته زم او کرکټ کوم خو لاړم بیرته اډی نه بیرته په پټه لار او پاغه باندې بیا راغلم تاج ملک سره وزې شم په کابل ته چور شم پلار ته مې زنګ وکړم دادا زور ته دادا مونږ خپل پلار ته مې زر اور سرم کابل ته او یو شل ورځې بعد به زر اعظم نو هغه ما ته چې تر ازي وزو وستا خوښ شم مې زه شل ورځې کې راغو غوسه را میږي چر څنګه شي پلار پلاری ځکه ورځ د قوم مې شپشته تاندې چا نو بل زما عمرم د سينو چې زه ډیر غټم د ولس کلو مغه وخت کې نو اما وخت چې بیا په اول ځل کابل ته چلاړم دغه د پولیس چرخینه تیر شوم دغه حالات مې ولیدل د کورونا مې ولیدل جنگ په تیر شو نو هغه زما ذهن کې چې کوم فلم وو هغه بیخي برق سو دغه ټول کورونا ما دا زړه مو کړم ټول خراب را دي ټول خرابون او مال بیا چمن زوري کې چې کلم غلوبه کوله میدان هغه چمن مې چې په ذهن کې وغم بیخي نو یو خړ میدان کې مې وکټ جوړ کړو اول ځل عمل ته ولایتی ټورنمنت شلو خوشبختانه هغه ټورنمنت هم ګټل ما په کې ډیر تیز بالینګ وکړ بیا شهزاده مسعود زمونږ د کرکټ په خوانی رئیس مو هغه ما ته په یو شرط باندې ته افغانستان ټیم ته راتلی شي چې وزن دې کم کې چاک بودن 128 کیلو بودن تقریبا پیشتر هم گفتم 128 کیلو زیاد وزن بود نو ما هغه چې ما ورته مل وزیر صاحب زبر دسی وکم دا وزن هم کم کوم خو مل کرکټ ته به زر اعظم هغې نه پسې زه راغلم دغه ته بیرته کور ته پلار خو مې غوسه خو دا مې مورته ویل زه یې په ټیم کې اخیستی یم د ملي ټیم کې نو هغه باور نه کولو چې داسې یو افر به تاته شوی خو هماغه ورځ وه کرکټ ته مې خواري شروع کړله شروع کړله سبی به شپږ بجې تلم ماښام ځان سره به زه بیرته کور ته راتلم نو بیک کې به مې ځان سره اوبه جوس کیلې دا شیان به اخیسته تر څو هغه ورځ به مې تېره شي نو درې دوه نیم ساعته به ما منډه وهله ور سره به مې سپرینټونه وهل دغه تیزه منډه ورته وایي دوه ساعته به ما بالینګ کولو درې میاشتې مسلسل کله مې چې خپلې جامې واچولې مور مې د الله بخې مېل دا جامې د چا دي ویستارې زوی مېل دونه غټې جامې ما کله ګنډلې دي وایي ته خو یو ځل ځان ته وګوره ځکه دا مخ مې ډېر غټو نو بیخي داسې لاغر شده بود انسان لاغر ورته وایي چې هغه وچ کلک پاتې وم اوس برحال قصه های تلخ و شیرین مثل این قصه هایی که تا این دم شنیدین و حمید حسن براتان کرد دوستا بعد از یک وقفه ادامهش میتیم با شما دوستا خواهد بودیم با ما همراه باشید ممنون از همراهیتان عزیزا بازم خوش آمدین دوستان که جدیدن پیوستن ما امشب یک مهمان عزیز با خود داریم که قصه های جالب زیاد داره در برنامه حمید حسن یکی از چهره های مطرح تیم ملی کرکت و عزیزا میخواییم بازم قسمت دوم برنامه را آغاز کنیم که شما اولین مسابقه‌تان یا بازیتان را با لباس تیم ملی در چند سالگی شروع کردین و در کدام کشور و در مقابل کدام کشور؟ از ما اول لوبه چوا د ام سی سی په خلاف ام سی سی یو کلب د انګلستان ها چې دا د کرکټ سونه قوانین دي اولی دوی جوړي به آی سی سی ته انټرنیشنل کرکټ کونسل ته پاس کړي ناغوی سره زما اول لوبه په 2018 کال کې د افغانستان په نمائندګۍ مام لوبه په کې وکړله او اماغه کالو چې دغه دغه نه بعد دغه ام سی سی کلب چې خپل کوم زه او محمد نبی دواړه سلیکټ کړلو بیا موږ لاړو انګلستان ته هلته هم موږ لوبې وکړې د کلب د پاره نو داسې یو کلب دی چې مطلب دنیا په سطح باندې دوی تقریبا درویش کڅلویش زره کسان ممبرز لري خالي چې دوی سره رجستر شوی دی په دې کې ډیر غټ غټ لوبغاړي د دنیا چې څونه دي د کلب ته خامخا لوبه کړې ده او افتخاري هم ورته خلک لوبه کوي ځکه خوشحالیږي چې دغه لارډس میدان چې ورته وي دې ته د کرکټ کور وایي تقریبا یو سل شل کاله څونه کې شاید دې نه زیات تاریخچه لري دا میدان چې جوړ شوی دی نو ما اول لوبه بیا غی نه پس د برد داشت یا باخت برده بودیم بازی را څلور وکټې پکې ما واخلې محمد نبی پکې یو څلو او بیا کې څلو دیرش منډې جوړې کړلې نو ما غو چې بیا د کرکټ سره د شاند د افغانستان میچونه چې کم راتله په هر لوبه کې بیا ما اشتراک کولو
بسیار خوب. خبر شدیم که در تیم انگلستان از شما درخواست ازی هم شده بود که در تیمشان بازی بکنین، چرا رد کردین باز؟ واقعا در خبر رشته در 2000 کال که چیز آره میخواستم بگویم که در ای هم خب پدر تا نقش نداشت خمخلری پلر خو رسیده چه مطلب خب پویگی مونگ نمشران همیشه خب پویگی نو دغه او د 2000 کال کې چې کله انګلستان ته مونږ لاړو په لومړي ځل باندې د افغانستان ټیم نو مونږ هلته د انګلستان مختلف کاونټیانو سره لوبې وکړلې نو په دغه کې دا د ام سی سي پرزیډنټ رابن مولر نومېدو تاج ملک عالم سره تقریبا یو ساعت د خبرې وکړلې چې د حمید بدل ته ایسار شي او انګلینډ لپاره به په را روان کلو کې لوبه وکړي نو هغه بیا ما ته راغی چې دغه ام سی سي کوم پرزیډنټ و که ته غواړې دا یو تا ته ښه اپورچونیټي ده تا ته وایي مونږ کیمبریج کې فری اډمیشن درکوو پوهنتون کې دو کلو پورې دې مطلب د هفتې 1500 پاونډه به دې د جب خرچوي ورسره رهایش په دې مفت یو که ته پاسپورټ زور غواړې کوی شوي ته واده مو کې دلته په انګلینډ کې او دو کلو کې مونږ تا ته پاسپورټ هم درکوو اتا عروسی تا نه تصمیم شه گرفته بودن هر سغوی دیتم تیارو چی مطلب دغه ټول پروگرام د دوی دغه مصرف که میشه مش دیتا ټول دوی آماده شویو او زمام د 15% زړو شو ځکه 2000 کال کې زمنګ د افغانستان کرکټ بیخی نقشه نه و اینجا گپ تا نه قطع میکنم که سوالم یادم نره ای که میخواستن شما عروسی بکنین ای خانمتان میخواستن خودتان از انگلیس انتخاب بکنین یا میگفتن از افغانستان هم انتخاب کنین مصرف شما میتیم نه مشکل شه دیخه که تو په خارج کې چیرته ژوند تیره یا پاسپورت دپاره یا د غیزه قبولیت اخلي د هر یو ملک د اصول سلور کاله باید تیر کې بله خو هغه انګلینډ هغه قانون چې کوم ماته پیشنهاد وکړل دوی غوښتل چې هغه دو کلو کې دوی ماته پاسپورت راکړي هغه رول دوی خپل بدلول نو دونه غوښتل چې زه هغه انګلینډ لپاره لوبه در مقابل اینقدر مزایایی که برتان میدادن نو د هر څه اپورچونیټي راته راکړل هغه خوبونه راته ډېر غټ کړل چې دغه انګلینډ لپاره لوبه وکړي رښتیا هم 2006 کال کې د افغانستان د کرکټ نوم چا نه پېژندلو نو ما ورته وویل ماته لږ وخت راکړه زه کور کې مشوره کوم پلار ته مې زنګ ووهلو ما ویل دغه شان دې پلاره ماته یو پیشنهاد شوی دی د انګلینډ د ټیم دپاره چې دلته لوبه وکړي پاتې شي که ای آرزوی بسیاری از بازیکنها است که د اوتو تیمای قوی و کلان دنیا را پیدا کنند واقعا فکر نکوم که چا ته داسې پیشنهاد وشي او غیرت کړي که هغه څونه غټ سټار هم اوسي ما خو په هغه وخت کې رد کړو چې زموږ د کرکټ بیخي یو نوم هم نه نو پلار ته مې زنګ ووهلم ویل دغه شانته یو پیشنهاد شوی دی راته نو پلار خو هم داسې یو ملي سړی دی چې ورته مې زنګ ووهلم ویل دادا زه څه وکړم وایي زویه که انګلینډ ډېر شوقي بېرته راشه افغانستان ته دغه کوم خدمت پاسپورټ چې تاسو ته درکول شوی دی دغه غلط استفاده نه کوي نه د افغانستان نوم بد کوي نه زما نوم بد کوي ډېر په عزت هم خپل ژوند تیر کړی دی په عزت راشه چې کوم عزت تلی نو هماغه چې هغه 10% زما چې زړه هغې باندې بېرته مې اوبه واچولې میلیارد چې هغه ګپ انقلابیې براتان زدم اینجا نو زه هم بس راغلم به خپل کرکټ ته خو زه دې باندې نه پوهېدم چې د افغانستان کرکټ چې یو وخت کې مونږ هغه د چمنو زوري نه شروع کړلو نن الحمدلله د دنیا په هر میدان کې لوبېږي او خوشبختانه داسې لوبغاړي لرو چې په درجه بندۍ کې په اول نمبر دي لکه غټ مثال یې راشد خان نبی دغه شانتې مجیب نو دا هغه لوبغاړي دي چې دنیا په هر لیګونو کې لوبېږي او د افغانستان د کرکټ تاریخ که تاسو وګورئ 10 کاله مخکې مونږ په درجه بندۍ کې 1960 مقام نه شاته وو او اوس الحمدلله په 8 نمبر باندې وو په شلوریزو کې ورسره په ون ډے کې په 10 نمبر باندې نو دا د هغه لوبغاړو زحمت دی خواري ده د خلکو دعاګانې دي چې نن د افغانستان کرکټ دغه ځای ته رسېدلی بله شما یکی از کسایی هستین که در مسابقات معمولا که تصاویرتان دیدیم یا مسابقه را وقتی میبینیم قدر عاشق وطن هستین که در صورتتان رنگامیزی میکنین بیرق افغانستان واقعا در خبر ریختیا ده از چکلم در افغانستان میچونه چی در جامعه چکل ها چون شیشه تا دریگم در پمخ چه بیرق جورم یا جذبه را که پیدا کیگی یا افتخار کومه چه خپل وطن در پار لوبه کوم بیا پا سر بانیم بیرق ترل نو زیاتره میچونو کې عجیبه عجیبه نومونه راکړه چې د افغانستان ریمبو دی او څه شی دی چې په مخ هم بیرغ جوړوي په سر هم تړي دا خپله یو احساس د وطن دوستۍ ماته راکوي چې زه کوم مقصد دپاره راغلی یم دغه وطن ماته څونه نوم عزت راکړی دی باید د دې په بدل کې د دغه بیرغ په خاطر باندې یو داسې پرفارمنس وکړم چې د هغې لامل دا جوړ شي چې زموږ ټیم هغه میچ کې ښه کامیابي ترلاسه کړي نو زیاتره کوشش مې هم دی په میچ کې چې ښه لوبه وکړمه
پرفورمنس میخوسی. بله بله. او در تیم پگاتا باندې وګرځي. دا پهلوی از او ای که شما وقت در میدان مسابقه میرین به این فکر هم هستین که در پهلوی از ای که مسابقه میتین و فوکستان سر مسابقه زیاد است که ببرین میدانه، میلیون ها نفر اینجا در افغانستان یا بیرون از افغانستان در هر کشوری که زندگی میکنن منتظر برد شما هستن، برتان دعا میکنن، منتظر از این هستن که شما خوشی در چهره هاشان بیارین. واقعا دا خو په هر فیل کې تاسو ګورئ کاغه کرکټ ته فوتبال ده ک نور رشتي د ورزشتي هیڅ څوک نه غواړي چې هغه د میدان نه سرټیټ راشي یا لوبه بیلی. د هر یو لوبغاړي کوشش هم دا وی زحمت کوي چې په هغه میچ کې پرفارمنس وکړي او سرلوړی راشي بیرته. خو په لوبه کې دغه ګټ او بیلات شته، ځکه که دا شی مونږ ونه منو نو بیا هغه څورت هغه د ژوند هغه د کامیابۍ او د ناکامۍ فرق نشه کولی. بله بله راست میگی. تر څو چې ونه غورځېږي بیرته جګېدی نشي. خو مونږ الحمدلله لوبغاړي همیشه کوشش هم دایي چې میچ وګټو، ځکه د افغانستان خلک چې دي مونږ خو ډېر لږ بېصبره یو او همیشه غواړو چې وګټو. نو د دوی لپاره موږ یو په ځای درې زور وهو چې تر څو هغه میچ کې هغه ټورنامنټ وي که هغه ایونټ وي داسې پرفارمنس وکړو، داسې میچونه وګټو چې د دوی په مخ باندې بیرته یو خوشحالي راشي، ځکه افغانستان کې بدبختیانې دونه ډېرې شوي دي. بدون د دې نه چې څه خوشحالي ولمانځو یا کوم داسې برنامې وي په افغانستان کې مخ ته لاړ شي نشته. همدغه یو کرکټ دی، فوټبال دی، او دغه تکواندو دا فری فایټ مقابلې دي، ورزش دی، عموما ورزش دی چې لږه خوشحالي د افغانستان د خلکو په خوله باندې راوړي. هر بازیکن در میدان یک لقب داره، لقب شما چی است؟ لقب دا خو د میډیا د لارې هغه وخت کې چې زمونږ کرکټو په 2008 نوم چې شروع کړلو نو زیاتره میچونو کې به زما پرفارمنس داسې و چې هغه به اوچت معلومېدو. میډیا بیا داسې یو نوم راکړلو چې دا د افغانستان د ایشیا ټایګر دی، مطلب دغه د ایشیا د ټایګر لقب یې راکړل. نو ما هغه چې زیاتره میچونه به چې وو نو دغه نوم باندې به په میډیا کې یادولم. بیا 2015 ورلډ کپ چې وشولو د نیوزیلینډ میډیا بیا د افغانستان رینبو نوم را باندې کېښودو، دغه بیرغ او د دې جنډو د لاسه چې دغه په مخ باندې بیرغونه جوړول نو په هغې خاطر باندې لقبونه دغه کرکټ کې خپل هم داسې یو انسان ته یو ښه احساس ورکوي چې داسې مطلب خلک شته چې هغه ستا دغه افرټ دغه خواري اپریشیټ کوي. بله چقدر گپ خوب. یک چیز دیگه که یادم نره، در مسابقاتی که شما میرین بسیاری وقتا متوجه شدین چهره های مطرح زیاد می باشن، یعنی منظورم از بازیکنان نه، از هر گوشه و کنار دنیا سلبریتی ها چهره های شناخته شده در میدان حضور پیدا میکنن، تشویق میکنن به هر بازیکنی که علاقه مند هستن یا به هر تیمی که علاقه مند هستن. با کدام چهره های سرشناسی که علاقه داشتین ببینین دیدین در این مسابقات؟ زما چې د خوښې لوبغاړو همیشه مې خوښېدو ډېر زیات، او اوس خو کرکټ نه کوي، هغه د انګلستان یو لوبغاړی فلنټاف نومېدو، اینډري فلنټاف. په 2006 کال کیسه ده، دا هم هغه چې په اول ځل زه لندن ته لاړم د ایم سی سي دپاره مې چې لوبه کوله، نو دی راغی نیټ پریکټس ته، نو ډېر لرې نه مې ولیدلو. هغه تقریبا زما خپل قد شپږ دوه دی، نو یو سلو واتیا سانتیمه، یو اشاریه واتیا. نو کله مې چې دی ولیدو د ایمان هم تقریبا دونه قد کې جګو بلند بود، همداسې مې ورته خوله وازه پاتې وه. که نه یو څوک چې د خوښېږي ډېر یو علاقمند یې اوسې، نو بیخي داسې ما نه هر څه هېر شولو. نو دوه ساعتو پورې ما دونه جرأت نه شو کولی چې زه ده ته نږدې ورشم چې یو عکس ورسره واخلم. نو په اخره کې مې هغه جرأت وکړل، مې ویل زه در سره یو عکس غواړم واخلم، او همیشه مې ستا لوبې مې خوښېږي، ګورم یې، فالو کوم دی. نو کله مې چې عکس اخیستو نو تقریبا دونه اندازه کې فاصله کې ورسره ودرېدم، ما ته یې ولي دونه لرې ولاړې لږ نږدې ودرېږه. این در حالی است که اونا شما را مشناختن؟ نه، هیچ کس من نبود اون وقت، مطلب نمیشناخت. ما حمید حسن هستم. کی شما اونا رو مشناختن؟ ما او را مشناختم، چرا که او یک بازیکن بسیار موفق بود در وقت خود. باز اون وقت بود که یک پیشنهاد یک خواهش یک عکس کردم، او رد نکرد. اما هغه چې زه ته لږ لرې ولاړم، ما ته یې لږ نږدې ودرېږه، نو دغه خپل لاس یې زما په دې اوږې باندې واچولو. نو هغه عکسونه اوس هم ما سره شته، همیشه بیا راته خپل یو بنیان هم راکړو راته، چې هغه اوسه پورې ما ساتلی تقریبا 2006 کال نه تر اوسه پورې. نو څو کاله وته 15 شپاړس کاله وشو، هماغه شانتې مې ځان ته ایښی دی.
نو د سکیږي زیاتره چې څوک دی لکه فلمی ستارو کې بامیر خان درته خیم چې ډیر زیات می خوخیږي په تیاره کې مولی دل خو دونه مونږ ونه کړ شو چې هغه سره وګورو ځکه دونه سکیورټی ګارډز او باډی ګارډ چې هیڅ اجازه نه ورکول چې هغه ته څوک نږدې مرشي نو هغه یو ارمان دی په زړه پاتې دی چې هغه کچرته ژوندو هغه سره می ملاقات وشي جالب برحال موفق باشین شماها هستین در این شرایط حساس در جامعه که خنده به لب مردم میارین و خوشحالی را در خانه میارین خداوند موفق داشته باشیتان یک وقفه میگیریم اجازه تان است تشکر چرا نه بعد از یک وقفه برمیگردیم با شما هستیم اما ممنون از این که جوس نکتار طبیعی شفا حامی برنامه هست و همچنان اگر میخواین درباره از این نوشابه خوشمزه ما براتون بگویم میتونین که از خواص بی‌نظیر این آب جو هم شما مستفید شوین هم مزه خوب داره و هم با انرژی زا هست ما برمیگردیم با شما دوستا خواهد بودیم بیننده برنامه سراچه هستین و تشکر از همراهیتان عزیزا در هر گوشه و کنار دنیا که زندگی میکنین برنامه را همیال چی از طریق وبسایت و اپ دریا و چی از طریق چنل یوتیوب طلوع میبینین براتان صحت و سلامتی آرزو میکنم نظر انتقاد و پیشنهادتان همیشه پذیرفته میشه فراموشتان نشه که زحمت بکشین در زیر ویدیو کمک نشته بکنین ما حتما به دو دیده در نظر میگیرم در برنامه و یا اینکه اگر کدام مهمان میخواین که از قید قلم ما باقی مانده شما میشان نوشته بکنید ما در برنامه بعدی ما دعوتشان خواهد کردیم برحال برمیگردیم به برنامه و حمید حسن در برنامه با من مهمان است تا به حال قصه های بسیار جالب داشتیم که شنیدین یک سوالی که در ذهن ما خلق شد یک وقتهای شما مبارزه کردین برای از اینکه تانستین خودتان یکی از مطرح ترین چهره های کرکت بسازین در خانواده ممانعت ها بود یک برادرتان با مادرتان همکاری میکرد همراهتان یا حامیتان بود آل خبر شدیم که در خانه خرد و بزرگ و علاقمند کرکت شده بعد از اینکه شما بازیکن کرکت شدین او ده خورشتی آدم چون چه از ما شما من کرکیو گوری ماشالله هر یا لوبغاڑ اوز پیجندی کرکت سر دیر زیاد علاقه لری خب ما خمخ کیم ویلی چه هیچ سوکم یا مورا پلارم نگوڑی چه داغا اولاد په سرکو کې یا په میدانو کې لوبي وکړي ځکه چاته هندي معلومات نه کیږي نو که هغوی د سوال نه خبر وی چې د یو کرکټر جوړېږي د افغانستان دپاره لوبه کوي نو کیدای شي زه د وړکتوب نه سپورټ کړی وی خو هغه زما یو ضد یو جنون او لږ د مور او د ورور سپورټ و چې ما خپل کرکټ ته ادامه ورکړله خو اوس ماشاءالله زمونږ کور کې ټول کرکټران دي یکان دفعه در خانه هم در روزهای رخصتي بازي میکنې؟ همداسې ده چې مکتب نه هغوی راشي د مدرسې نه نو دغه څلور پنځو بجو نه بعد مونږ تخبام د عمل ته بس لګیا یم پاس ور سره تمرین کوم د کرکټ سکلز ورته ښیم که بیټنګ وي که بالینګ وي که سپین وي نو ماشاءالله وراره مې دی هغه ډېر ښه سپینر دی راشد ارمان ډېر غټ مینوال دی په ځای د دې چې زما وراره دی راشد ارمان ډېر مینوال دی خو دا په دې وجه چې کرکټ سره د دوی دغه شوق ډېر دی ځکه مونږ چې کوم وخت کې کرکټ کول هغه وخت کې فاست بالینګ ډېر و اوس چې دي راشد خان ټوله دنیا نیولې ده بس زیاتره فالوورز دغه ډېر دي بیا په سپین په لحاظ باندې نو کور کې بیا ماشومانو سره کرکټ کوم سات مور سره تیری دختر خاله با چطور در خانواده کرکت همه فامن دوست دارن؟ طول پویگی اوس مخ که پینا پیدا خوست طول پویگی انقلاب کی آغاز کرد حمید حسن؟ دا خدا غم می طول تا جور کن خب رقیبتان کی را فکر میکنین؟ چی در تیم ملی خود ما و شما و چی در کشورهای بیرونی از تیمای مختلف بیرونی؟ کرکټ کې رقابت خو باید وي خو رقابت سالم رقابت سالم ده باید وي خو کامیاب او خیر ورزشکار هغه دی چې د هغه کمزوري پیدا کی او د هغه باندې زورور شي هاوی شي یا ناک آوټ کی چې خبره په لوبو کې یا آوټ کی نو دا نیمګړتیا شته کمزوریان شته هغه چې باید یو لوبغاړی د بل لوبغاړي کمزورتیا پیدا کی خو داسې شخصي رقابت په کرکټ کې چا سره نه لرم خپل کرکټ سره مې مینه ده زیاتره کوشش مې هم دی چې مثبته لوبه وکړم او داسې اضافه
چه می چیز زدی هغه باید زخو کوم اضافه اکسترا ورک پکې ونه کوم نو د سه ټول لوبغاړي چې موږ په ټیم کې دي ټول سره د ډیره مینه لرم دوستان می دي خو زیاتره ما نه لګ لګ تختیم په دی چې زه یو عادت لرم کله کله چونډیانې په لګوم نو زیاتره بیا راسره نه کینه خو ډیر مرګري انډیوالان د سشته چې هغه سره بیا طبیعت لګیږي نو زیاتره بیا دا بس کې چې کله زو موږ سفر کوو ټول لوبغاړي اینه میګن مزیریت خب نو زیاتره بیا موږ لوبغاړي چې زو په بس کې میچ تا نو زه اخیری سیټ کې شاته کینم هغه دو لایق او د تمبل شاګرد دلته معلومات هم کیږي چې څوک شاته کینی اوډینس ته خفه نشي هغه به تمبلی که څوک لایق هغه به مخکې کینی نو زیاتره به چې زه شاته کیناستم نو یعنی شما تمبل هستین دیگه تمبل نو دا شوخ به شاته کیناستم دغه ټول ګروپ به مونږ شاته ناسو نو دغه په ټیم کې هم د سه په مکتب کې دغه نور الکان هم بیا تنګول نو څه هم کول دغه مې پیژنې مشپلاو کې چې میګا آی ډونټ نو ماش افرین هغه به مخله کې واچول دغه سترا چې دا پیپ په دې باندې هم د مخکې کسان ویشتل شوخی لپاره نو بیا به هغوی اوس غږ هم نه شو کولی خو مجبوره به و چې دا هر څه یې داسې قبول کړی خو الکان ټول هم مینه ناک دي د کرکټ لوبغاړي څونه دي که جونیر دي که سینیر دي او زه ټولو سره ډېره مینه لرم کدام شان د تیم ملي خود ما شما کدام شان زیات همراز هستن همرایتان یکی دو تاش حتما هم رفیق که همشان هستن همراز یک شان حتما پیدا میشه که در بین یگان گپا رو شریک بسازین همراشان خب در تمی ویل من د سیلوب غاریو چې دغه شات کم مرګری من زیاتره کینو نو د خپل کې سره خپل خبره شریکو مثبت او منفی پوینټونه یا د کرکټ باره کې ډیسکشن نو دغه شان زیاتره لکه اوس شات زکینما را سره باغ وخت کې دولت زدران وکیناستو دغه شان ته نبی شات کینی راشد اوس چې د شاته سیټ کې کینی او دغه الکان کله کله خپل کې بس وړو کې غونډه مجلس کوو د کرکټ باره کې هم سه جنرال د ژوند باره کې نو د ژوند کې څه خوږی ترخی خبري هغه سره شریکو یګان غیبت اکا میکنین بینتان کله کله کار تعالی مربوط خانم ما همیشه ما همیشه شما مقصر میدانین حمید حسن خودش اقرار کرد کله کله خو مثبت غیبتی راشد خان برتر یک پیام داره درباره تان بعضی چیزا گفته اینال بشنوین که مثبت گفته یا منفی اوکی ببینیم امید حسن مهنت خواری تر سو چیز را غل ام لودل ده زی گور ما دما ده پارا طول زوانان ده پارا یو خو مثال ده چی مون هم هم ده غصه مهنت خواری و کو او افغانستان ده پارا خدمت و کو زی امید حسن سرا په 2019 کې هم ولما چې کله دا او زرو میټو هغه وخت کې چې د بکله تمرین تر سره کول په جیم کې نو ما به ته همیش ویل چې حمید لالا ما سر لګ گزاره کړه زه نو وایم نو حمید چې کوم ټریننګ کوم تمرین به تر سره کول واقعا هغه د مونږ لپاره یو د ډیر غټ مثال او حمید حسن یو داسې بولر دی چې لکه څنګه نور هیوادونو کې په آسٹریلیا کې برټلی وو همدغسې پاکستان کې شعیب اختر وو زما په حساب سره حمید حسن غوندې بالر په افغانستان کې ډیر په مشکله به پیدا شي ډیره زیاته مننه افغانستان زنده باد حمید لالا برتان حمید لالا میگن در بین گپاش یک موضوع را متوجه شدم که گفت که گزاره کنم رایم چی گپ است؟ دسته یک کسا و در 2019 کال و لغت منگلار و ایرلند که میچونو دای ما سر رومیت و نوی نوی تیم تر آقای ما ورتل مل راشد مل دیر زر بده خیر مل تا بده دنیا دیر غد ستار شه ما تا امید لالا و خان در مرا پوره مل باور که مل زاغ استعداد تا که گوره ما دغه ورزشکاران چې بل وګوري بیا اندازه لګیږي ورته چې دغه کس څونه لیاقت لري ما هلته به ډېر زر ډېر غټ سټار شي نو بیا به ما ځان سره تمرین ته وړلو چې ما به تمرین کوو نو هغه رښتیا هم هغه وخت کې دی نوی راغلی ده په حساب ډېر زیات به نو همدا به یې راتل چې ما سره لږ ګزاره کړو زه دونه تمرین نه شم کولی نو ما خو تاسو ته ویل چې دا دونه وزن ما کم کړی دونه په اسانۍ نه ده کم شوی هغې دپاره خواري ډېره کړې ده او راشد نه ډېره مننه دونه خوږ مسیج نه ځکه راشد خو هغه لوبغاړو څخه دی چې موږ ټول افغانستان خلک دنیا په افتخار کوي ورلډ نمبر ون بالر دی دا ډیره غټه خبره ده او خدای دې هم داسې کامیابه لري
د د کامیابی کې د افغانستان نوم ده، زمونږ نوم ده او مونږ ټول په افتخار کوو. خوشبختانه که همتان قابل احترام هستین و افتخار به وطن، و ان شاء الله که روزی برسه که آقای راشد خان و دیگه بازیکنان کرکت هم زندگی باشه که دعوت بکنیم در برنامه و مثل شما قصه های زندگی شان را بشنویم. خیر، ما خو غل استارت در کړلو بس دو تا سره پیدا کړی. بله بله، ان شاء الله با کمک شما البته. ان شاء الله. از خانواده صحبت کردیم پیشتر، از اینکه تعداد زیاد خانواده، تعداد زیاد نه که همیشان علاقمند کرکت شدن بعد از چهره شدن شما. یک پیام از یکی از عزیزترین کسای زندگیتان دارم، شما بشنوین و ببینین که چی گفته براتان. سلام جوانم نبیل، زمر پلانو هم دستند، زخوانم اخیشان که کرکتر جوڑ که و بالینگ مال دوم را گرانده و مال چکلیت راوڑی موتر جامی بوتان خواله. I love you daddy so much. I miss you. Thank you. Daddy dum ragrani. John. چاکلیت میبرین برایش، بوت میبرین برایش. واقعا این در خانه ما رئیس از دیگر. باس میگه که من میخوایم که مثل پدرم وار یک کرکتر شوم. واقعا که کرکت زیاد علاقه داره. باز اینم زیادتر که خارج میرم لست خود جور میکنه که اینی چیزا را کار دارم. بوت و کرمچ و چاکلیت، آیفون، موبایل، چیزای خوردم نمیخواه که مطلب بیکار باشه. برش میگم سامسونگ برات میگیرم، میگه نه آیفون باشه. تلفن هوشمند. رئیس خانه ماست. خب نبیل جان، نبیل بچه خودم، عمرکش طولانی ان شاء الله که روزی برسه که من سرسفید خواد شده باشم دیگه. اینجا دعوتش بکنیم در برنامه و بیاین به عنوان یکی از بازیکنای مطرح مثل پدر خود در برنامه باشن. این رئیس زیاد شیطنت ها کرده که قصه هایش بعد از یک وقفه خواد شنیدیم. خوب است؟ درست است. ما برمیگردیم عزیزا، با شما دوستا خواد بودیم. ممنون از حامیای برنامه جوس نکتار طبیعی شفا و همچنان از خواص بی‌نظیر آبجو امپریال هم مستفید شوین. بعد از وقفه در خدمت شما دوستا خواهد بود. بیننده برنامه سراچه هستین که جمعه شب ها از طریق تلویزیون طلوع به دست نشر سپرده میشه و چهره ها معمولا مهمان ما می باشن که تقریبا 80% برنامه را چهره های ما تشکیل میده و همچنان از این بعد قانونی را که وضع کردیم استعدادها را هم در برنامه دعوت خواهد کردیم که بعد از آمدنشان در برنامه باز چهره میشن. در پهلوی موضوعات شما میتونید برنامه را از طریق وبسایت و اپ دریا هم تماشاگر باشین و همچنان به شکل زنده میتونید برنامه های رادیوی آرمان و کوزیا را همچنان در هر جایی که باشین دسترسی برش پیدا میکنین. شکایتتان هم رفع شد دیگه، از این بابت میتونین برنامه ما را به شکل زنده بشنوین. تشکر از همتان، برمیگردیم به برنامه. امی بازی کرکت هم مظلومیت داره؟ یعنی در جریان بازی اتفاق میفته که کدام جایتان صدمه ببینه، خدای نخواسته بشکنه، مثل بازی فوتبال که زیادتر دیدیم می اتفاقات میفتده؟ و ولی نه، کرکت که خو اینجوری دیره که خاص کر بالرانو تا مخبلا زنگون خوکشا بال پس می منده کرده و کوشش میکول چه چلو رنز تیم ده پاره بچ کما. خو اغم بیا فکر رو که در میدان که رکم بیل بودون لگی دیلی فنس ورتا وی ده نما جم کرو لپا سایت سکرین بانه می توک کرو یا رکم پرده ای داده بیٹسمن تا مخامخ نو آغا داده ریل ده پارتلی نه وسپنی پکی تیریگی آغا مطلب موفکه آخو دی خواه بیٹسمن ده پار خوزیگی نو اما آغا چاگی نمچه جم کو کلا زپیو گرزیدم ده زنگون می دیر کلک کو لگی دلو داخ پامیم لگی دلی و شولدر میو چندین جای در چلور جای لگی دم بیا دکتر تا چلارم دن نه در طول وڑی ریشی چوی پلی وی داشت که دلی وی بیا پینزو رازی پاسی را تا عملیاتو کرلو بیا یو میاش پاس بلا عملیاتی را تا کرلو خواما خو چی از ما کرکت تا دیر خط صدمه و رسولو ضرر و رسولو زک از ما دسی وقت آغا چی ما تا دای پیل پر هم آفر شو منگ یو لوبا و پا دوبای که گنگولی
چې د هندستان کپتان پخوانی سورف گنگولی د موږ سره یو ټیم کې هم دغه د ایم سی سی لوبه وه. مخکې مې تاسو ته هم یاد وکړله چې هغې دپاره ما لوبه کوله، نو ده ما ته وویلې چې ته را روان کال ته خپل نوم ورکړه، زه به د خپل ټیم ته واخلم. هغه وخت کې د پونې واریرز کیپټن و، په هغه لوبه کې ما پنځه لوبغاړي وسوځول او ورسره ټرک مې وکړلو. نو بدقسمتي ګوره چې فروری کې د هغې اکشن و، هغه څه ورته وایي بولي وه، په جنوري په اووم تاریخ باندې زه وغورځېدم. نو هماغه چې زما د کرکټ هغه غورځېدل د دې ورځ نه شروع شوله، چې تر څو ما ونه کړه شو زه نور کرکټ هغه شانتې چې کوم وخت ما کولو. چقه وخت نه تانستین که به میدان برې؟ یو نیم کال تقریبا، دوه کال لرې ما خو بیا چې ورزشکار یک نیم سال ده سال تیر میشه. بیا غې نه پس هم خوک جوړ دغه شانتې صحیح هغه ریهب چې ورته وایي یو لوبغاړی چې کله خوږېږي هغه پاملرنه صحیح راته هغه وخت سره ونه شوله. که چیرې صحیح شوی وای نو شاید دغه درد او تکلیف مې دونه نه وای. اوس هم الحمدلله بیرته هم ځان جوړ کړی دی، غواړم یو کال یا یو نیم کال نور کرکټ وکړم. هغه هم شل اوریزه ټی ټوینټي چې ورته وایي، او روزانه خپل تمرین کوم درې څلور ساعته، ورسره یو یو ساعت بالینګ کوم. نو خدای دې وکړي چې بیرته افغانستان دپاره بیا ولوبېږم انشاءالله به خیر. فکر میکنم همین تصویر است که دبارش صحبت کردیم، همین حالا که مظلوم شده بودین شما؟ او هم دا بالکل. شما را انتقال میتن که به تداوی میبرند دیگه، از میدان به دورتان ساختن. دا اکس چه کلم زو گورم دا صحنه میرا یدیگی نو بیخی ناراحت کننده است واقعا. شکر که جور استین، صحتمند استین، میتانین دیگه که باز بعد از یک عملیات خیر است. چی میگن؟ هیچ کار بی زحمت نمیشه. واقعا هم بسیار میارزه. امروز نام افغانستان شما بیرون از مرزهای افغانستان بردین، به عنوان مطرح ترین کرکترا در جهان شناخته شدین که حتی پیشنهاد برتان داده میشه بر کدامتان که در تیمای مختلف بیرونی بازی بکنین. هم دستید اقیق اک پای آدم آگاش و خیره دگنه. خب پیشتر از رفیقا و دوستا و اینا صحبت کردیم، بازم یک چهره شناخته شده دیگه برتان پیام داره. میخوای ببینیم کی است؟ جالب ایجاز بر ما که معمولا ما در بین خود ما همکارا وقتی هستیم یک فضای دیگه حاکم است، درباره یکی دیگه خود چیزایی که میگیم و اینان و مثل یک خانواده هستیم. باز وقتی که در یک برنامه رسمی ظاهر میشیم یا در یک جای می باشیم که میشنویم رفیق ما یا دوست ما یا همکار ما درباره ما چی گفته، باز یک احساس دیگه آدم می داشته باشه. از این خاطر میخوایم ویدیو رو برتان امیال دوستا همکارای نشان بتن درباره شما آقای اصغر افغان چیزایی گفته، با هم میبینیم. حمید حسن هغه د پیاوړ لوبغاړو نه ده چې د افغانستان ډېرې زیات خدمات کړي دي، ډېرې هلې ځلې دي. حمید حسن یو ډېر جذباتي، ډېر یو غوسناک فاسبالر و، حالانکه دی د کرکټ نه بیرون ډېر کام انسان، ډېر خاموش انسان ده، خو په کرکټ کې دی ډېر زیات جذباتي ده. زه به د حمید حسن تاسو ته یو خاطره بیان کوم چې زمونږ 2008 کال کې سکاټلینډ سره فائنل دی، آی کپ فائنل و په سپورټ سیټي باندې. د فائنل نه درې ورځې مخکې د خپې آپریشن وکړه ډاکټر ته، دا پونده ډېر زیات زخمي وه. ډاکټرانو ته تقریبا ته درې میاشتې کرکټ نشي کولی، خو حمید حسن وویل چې نه، زه دا فائنل خامخا کوم، د افغانستان دپاره ډېر زیات ضرور ده، ډېر مهم ده د افغانستان د ولس دپاره. خو ډاکټرانو د منع کېدو د باوجود هم حمید حسن دا میچ وکړه. حمید حسن به چې کله هم دغه میچ کې دوه واره وکړه، نو دا به بونډن بیرون ته فیزیو ورته ناست و، ده به دا جرابه بدلوله هر دوه واره بعد، دا ټوله جرابه به د وینو ډکه وه. په لومړي نیز کې هم د پنځه لوبغاړي سوزل، په دویم کې هم پنځه لوبغاړي سوزل، په هغه میچ کې د لس لوبغاړي آؤټ کړو، مین آف د میچ هم راغی او هغه آی کپ فائنل هم افغانستان وګټه. نو واقعا ډېر یو فایټر بالر، ډېر زیات خدمات د وطن دپاره دي. الله دې ته نور هم صحت ورکړي، دا نور هم خدمت د افغانستان دپاره وکړي. خو یوه خبره ده چې حمید حسن کله وږی نو ماشاءالله دا لس کسان خوراک هم کوي، او څوک سره خوا کې نږدې کېناسته هم نشي، ځکه چې ډایرکټ په وار کې شي جګېږه، او دې سره ډېر د اخلاقو نه ډک انسان هم دی. نو الله دې ته نور هم انرژي ورکړي، د نور د وطن خدمت وکړي. میگن از بس که شما شکمبو هستین اصلا خودش هست، رایتان کس نمیشینه، اصلا خودش هست. این رازتان خبر نداشتیم دیگه، این حال خبر شده. رشته هم خوراک دیر کو مخیم بیخی دیر کولو، خو اوس ځکه تمرین په حساب باندې
مغونه خوراک کوم مغونه تمرین کزه چیرته مطلب یو 2 ساعت تمرین کوم ما ته د خپل خوراک اندازه معلومه باید څونه خوراک کوم خو ماشاءالله زمون ټول لوبغاړي خوراک یاندي د اصغر خو دا زمون مشر دې زیبه فالو کوم او دا کیسه دا وکړه د کپ فائنل رښتیا مغه د سیو میچ وو چې ګټل ډیر ضرورو زما پونده خوګه شوه نو ما به پکې مالوچ کې خو دا بیا به مې پټۍ تا وکړل بیا به مې جرابې په دوه دانې د پاسه واچولې نو په هغه ورځ ما تقریبا 22 اوره مسلسل وکړل مېل چې تر څو زه د میدان نه ونځم او دغه میچ وګټو نو ما خو چې الحمدلله میچ مې ګټلو کوم دردونه تکلیف هغه په ځان تیر کړه خو اصغر دغه زما راز افشا کړلو خانه تابات آقای افغان کار خوب کردی که تابال پت کده بود خوب نمیفهمیدیم خب یگان دفعه بین خودتان یک فضای صمیمی ایجاد میشه در جریان مسابقات یا به یاد غذای افغانی خونجا خو پیدا نمیشه دیگه بیرون از افغانستان که میباشین خودتان هم یگان تخم بانجان یگان غذای افغانی پخته میکنین ولی نه اگر میکنین خب گفته نه آشپزتان کیست او سوزل وشل دسه منګ یو زل ټول ټیم حج ته لاړو 2000 ماتم کال خبره ده ټول ملي ټیم لوبغاړیو نو زه د خپلم لګش په ځای کې خیم سبي چې ډېر خطر روم نو بیا حج کې ملي خو خپل انډیوالان دي ټول مل بل یو ثواب هم دی دوی ته یو ډوډۍ یو چای تیارول نو هغه سبي د چای تیارولو ټول ذمہواري بیا ما اخیستی وه بیا غرمه کې داسې نور لوبغاړي به وو چې هغوی به دغه غوښه ډېره ښه پخوله لکه استي ګلابید نوم به زه واخلم ډېر ښه کړی به تیارولو نو ستا داسې هلکان شته چې مطلب هغه خارج کې بیا که مونږ چیرې داسې پوه شو حلاله ډوډۍ نه پیدا کیږي نو بیا مونږ ګوګل کې سرچ کوو حلال رسټورانټ پیدا کوو کوشش کوو چې هغې ځنه حلاله پاکه ډوډۍ واخلو ځکه داسې یو واقعه مونږ سره په ارجنټینا کې وشوله ساوت امریکا کې جنوبي امریکا چې ورته وایي مسلمانان پکې بیخي ونه کوم ډیر پشمارو بیا موږ هوټل والا سره خبر وکړل چې موږ غواړو اشپزي او دغه پخلی خپل ټول خپل وکړو بیا مې یو کسابي پیدا کړی و ډیر لری و هغه زینب منیجر غوخه راوړله بیا موږ د ټیم حلال پیدا کړو ګوشت حلال نو بیا موږ د ټیم ډاکټر چکو عظیم ملک هغه به بیا موږ ته پخلی کولو د ټول ټیم ته به ډوډۍ تیاروله نو داسې وخت هم راغلی دی خو اوس الحمدلله کار ځای ته لاړ شي اوس حلال رسټورانټونه ډېر زیات دي او حلاله ډوډۍ هم پیدا کیږي او افغاني ډوډۍ هم پیدا کیږي ځکه ډېر خارجانو باندې موږ افغاني ډوډۍ هم خوړلې ده نو هغوی اوس د افغاني خوراک مینهوال شوي دي دل خانواده هم به ای جمع است که برین شما یک آشپز خوب هم هستین شکمتان گشنه نمیماند دیگه یک را بر خود پیدا میکنید نه خو ورزشکاران عموما که تاسو ګورئ چې که وږي شي هغه بیا دې ته نه ګوري چې دا یخ دي ګرم دي خواږه دي ترخه دي مطلب هغه خپل خېټه ټکی چې تر څو بیرته هغه ټریننګ ته آماده اوسي با انرژي برن آفرین وام دوست در سال 2012 شما یک قرارداد با مبلغ 40,000 دلار با بنگلادش بستین دا بار صحبت کنید کنه هغه ما کال او ما ورځ و چې د غزما غورسیدل چې د کم دوه عملیات موشل په مطلب نن باندې ز په لوبډله کې واخصل شوم په سبا باندې چې ورته وی لوبه کې زخمی شوم هغه زبون د افغانستان خلکو په سلا باندې نظر چورته وی نظر شوم هغه پیسې په ما باندې لکه چې پیرزو نه وی نو هغه یو د یو بد دغه خاطره د زما د ژوند چې په 2012 کال کې هم په بنگلاديش لیگ کې مينوم راغی هم د آی پی ایل د پاره راته پیشنهاد شو چې تخپل فارم ډکه چې ټیم کې دی واخلو خو بدبختی دا و چې په میچ کې زه خوښ شوم او تقریبا یو نیم کال د کرکټ نه بیل لري شوم خو بیا 2014 کې بیرته کم ټیم چې زه خصم بیرته بیا زه بنگلاديش لیگ ته وغوښتم بیا مې ورته څه درې لوبې وکړلې په درې لوبو کې مې ورته نه لوبغاړي وسوځول په اوله لوبه کې ورته مې د میچ هم راغلم نو هغه هغه مطلب هغه کم پیشنهاد چول کړو هغه باندې خپل ولاړو بیا زه خپل ټیم ته غوښتم پر سرعت ترین بازیکن هم میگن شما هستین در تیم هم دست فکر کنم خود اگه پیشتر از مزدومیت پایتان صحبت کردین آیسته بدوین که خودتان انتو پایتان اوگار نشه باز آقای حسن من دو سوال از هر مهمانم پرسان میکنم که تقریبا یک سال میباشم یک رقم سوال میباشه یکی موضوع صلح هست که اگر صلح بیای شما چیکار میکنین و به آوردن صلح خودتان چیکار میکنین و ده پهلوش بزرگترین آرزویت
زما خو خدای چرته په افغانستان کې صلح راوړله، آرامي راغله، خدای دې نور ممن پکې راولي. ډېر غټ ارمان مې همدا دی چې د افغانستان څونه ولایتونه دي، ځکه خارج ملکونه موږ ټول ولیدل، زیاتره هم لیدلي دي. داسې فکر نه کوم کوم ملک پاتې، خو اوسه پورې زه د کابل نه بیرون نیم وته، یو خوست ته تللم او کندهار ته، هغه هم د چکر دپاره او کرکټ دپاره. نه دې خوا ته مزار طرف ته تللي وو، نه پنجشیر ته، نه داسې بامیانو ته یا بدخشان ته. دا مې یو ارمان دی چې زه لاړ شم د غزیانو ګورمه او په خپل موټر کې لاړ شم، چې تر څو مطلب هغه زړه کې هغه ویره نه وي. نو الله دې افغانستان کې آرامي راولي، چې موږ خپل وطن کې هم وګرځېږو، ځکه خارج ملکونو نه خو څه خبره ستړي شوي وو، خو خدای دې خپل وطن کې امن راولي، چې دغه ټول لوبغاړي لاړ شي، هملته میدانونه جوړ شي، لوبې پکې وکړي، تر څو تماشایان راشي او خپل لوبغاړي د نږدې نه تشویق کړي. و دا پهلوش مسابقه بازیکنای بیرونی بیان در افغانستان اینجا مسابقه کنند، ای آرزو همه ماست که انشالله برآورده شود. کلش برمیگرده به این سال امید صلح که بیاید هر چی امکان پذیر است. تشکر بسیار زیاد. همتان دعا بکنین بر آمدن این صلح که آرزوی دیرینه ما هست و از هر کدام ما هست. برخواد گشتیم به برنامه، بعد از یک وقفه کوتاه همراهیتان خواهر است. همین جان چند سال هستی؟ 34 میشم دو ماه بعد. 34 سال هم میشه؟ دو ماه بعد. در این 34 سال اتفاقات عجیب و غریب و جالب در زندگیت افتیده، اتفاق افتیده، از جمله ای که میگن برای یک 4 ساعت یک دفعه گم شده بودی پشتت میگشتن. واقعا این گپ راست است. 4 ساعت یک حادثه زندگی ما بود که من شاید 7 ساله بودم یا 8، بسیار خرد بودم. دغه په جلال آباد کې زمون کور، نو پیغام جنگ شروع شو. در جنگ های داخلی، داخلی جنگونه شروع شول، په جلال آباد باندې هم اٹیک شول، بمونه را خطا شول، زمون په کور بم را غورځیدو. هغه زما اوس هم یادیږي، هغه نه پوهېږم هغې ته سکرټ میزایل وایي کوم، یو یې ډېر زیات اوږدو. نو خوشبختانه چې په هغې کې هېڅوک مړه نه شول، خو کور داسې شو چې مطلب یو ټوټم پکې داسې روغ ځای نه پاتې، سره جایش نه بود، هېڅ شی نه پاتې، ځکه منځ کې ولګېدو. هر څوک هغه ستاسو په اصطلاح باندې تیتو پرکو سره، خو زه خپله پکې 4 ساعته ورک وم، ځکه دا ما خو تاسو تل دغه د ماشومتوب نه زما د دردو سره مخ ته 4 ساعته زه په کور کې ورکم، دغه د دیوال چت را باندې را ناست، صرف دا یو سر مې راوتی او لاس مې هم پکې بند و، چغې مې والې چې اورېدل نه، ځکه ټوله منډه کړې وه. بیا وروسته چې دوی لیدلې چې حمید نشته چیرته دی، نو بیا زما غږ یې اورېدلې او بیا 4 ساعته پسې زه راویستم. نو دغه شانتې حادثې هم تېرې شوې دي، خو خدای ساتلی وو. امیگه پس نمیگن که دعای پدر و مادرم را یادم که باشه، و همچنان خداوند که نخواسته باشه هر اتفاق بیفته آدم زندگی میکنه. دسته داد موتور یا تکر میم دسته کرده که خدای نخواسته اگه تیگه چرته نوی شاید زمای پر نلند غرزه دلیم. ای هم یکی از حادثات دیگه موتور تکر کرده. سلور 15 کاله مخ که خبر دا اگه من مور دعا راستی هم که یو کانه او در غد تیگی خیدی که اگه چرته نه شاید زمان موتر لانده کرده جای تان خوابگار نشده بود؟ نه شکر روخ تیرا تان موتر کیت شد جور نو سیر وزت جور رو بود. واقعا جالب، واقعا جالب است. بله، باز خیرات کردین؟ خیرات میکنم همیش، چون همیشه میگه صدقه رد بلاست. آدم سخی هستین؟ بله، سرش نمیپردازیم، به دلیل از اینکه میگن آدم وقت کمک میکنه به نیازمندا از دست چپ دست راست نباید خبر شد. همترسم؟ بله. در خانواده شما کسایی که زندگی میکنن غیر از سلمان جان که رو آورده به رشته بوکس، کسای دیگه هم هستن که رشته های دیگه ورزش انتخاب کرده باشن؟ یعنی در کل یک خانواده ورزشکار شده اندگال شما؟ کرکټ سره خود ټولو علاقه ده، خو زه خپله زیاتره اضافه وخت کې زه بوکس کوم، هغه دې لپاره چې زما دغه شما زه خپله کوم چې زما سټیمینه ډېره شي ورسره، ځکه د بوکس چې کوم تمرین دی فکر نه کوم د هغې نه کوم سخت تمرین به لوسي. نو بیا ځان ته خپله زه سات نوټ کوم، درې منټه یو راونډ
یا څلوېښت دقیقې پنځه څلوېښت دقیقې نان سټاپ زه بیا بوک زما نو هغه بیا یو رقم اندازه سره زه ستړی کېږم خولې کېږم بیا هغه کشر زوی مې چې دی نبیل هغه هم ګلوز راواخلي ما سره شروع وي راځه ما ته بوکس کوو نو هغې د بوکس لغت سره ډېر داسې شوق ته علاقه یې ده خو د دوی خپل ژوند دی زه نه غواړم چې مطلب دا اوس نه کرکټ ته تیار کړم یا بوکس ته تیار کړم خو زما به اول کوشش همدای چې تعلیم خپل پوره کړي څنګه چې د دوی کومه رشته د سپورټس خوښېږي زه به یې سپورټ کوم که هغه بوکس وي که کرکټ وي یا که فوټبال وي کاره لوبه وي راه پدرتانه پیشه میکنین مګم به طریقه که باز برشته علاقمندی که داشته برشته که علاقمندی داشته باشن اجازه میتین شان اجازه ورکوم مرتبه بله خود درس تحصیل در اولویت قرار داره شما تحصیلات آریتان ادامه ندادین؟ یو کال مې پوهنتون وویلو بیا منځ کې 2015 ورلډ کپ راغی شپږ میاشتې د پوهنتون نه لرې شوم بیرته مې هغه زړه مات شلو ملوز بیا څوک ځي هنوز هم وخت هست میتونین بخوانین کوشش کوم میتونین برخات وقت پیدا بکنین میگم ماهیره هر وقت آدم از او بگیره تازه است امید شته ده خیره ده روان کلت شاید بیرته بیا شروع کنم انشالله بخیر از سلمان جان مشنویم که چیزایی گفتن آماده استین و گفتن که اینا هم بسیار یک دوست صمیمیتان در خانواده هستن بسیار رفیق هستن امرایشان زیاد میبینیم زما نوم سلمان دی او زه د امیدسن ولرهیم زما کاکا د دنیا تر ټولو ښه کاکا دی او زه مې د خپل کاکا جان سره ډېره مینه لرم او زما هم دا یو ډېر لوی ارمان دی چې زه مې د خپل کاکا جان غوندې یو ښه کرکټر ځان مه جوړ کړم مننه اما ته کوتا یعنی شما ببینیم که بر خانواده بر اعضای خانواده شما الگو شدین که هر کدامشان حتی از بچگک خوردتان گرفته میخواین که در جای پای شما قدم بگذارن و مثل شما باشن در بیرون چقدر علاقه مند دارین که هر کدامشان برشان الگو هستین شما پیامتان هم میخواییم داشته باشم برشان از ما خب دقیقا پیغام ده چه هر چه کوی هر رشته وی ناغ خپل زمیر تا باید انسان ملامت نشی اگر من کله کله دسی یو وخت وی چې کاش کې دا ما کړه وای کاش کې هغه کاش کې لفظ به دا من خپل ژوند کې ختم کو یو څه چې غوړ زندگی کې اصل کې ټارګټ کې پات خپل سل فیصد کوشش وکړ ورته بله چې ځان ورته ورسه خو چې کله هغه حاصل کې بیا دغه بیل خوندي نو همیشه ری کوشش کوي او کامیاب او خیر سره غږ دی چې مثبت سوچ ولري کومه چیرې یو سوچ مثبت وي کوي شو هغه ژوند ځان ته ډیر اسانه کو خو چیرې منفی فکرو کیو نو ژوند شاته زی ټنشن به پیدا کیږي او هغه ژوند کې به پیشرفت نشو کوي بسیار تشکر بسیار خوش آمدین به برنامه واقعا برنامه فوق العاده داشتیم تاسو نو هم ډیر مننه استاد جان سلامت باشین تشکر عزیزا برنامه شد تمام تشکر از همراهی همه شما هفته بعد بازم با یک چهره در خدمت شما در برنامه می باشم تا هفته بعد همیتان را به الله یکتا امانت می کنم سربلندیتان آرزوی ما و تمام همکارای ما هست خوشبخت باشین خدا نگهدار